بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو محصلینو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. خدایو کې تاسو تر دې دمه د صحت په جامو کې پټ یاست، کامیاب خوشاله ژوند ولرئ. نن راځو موږ د ریسرچ میتودولوژي یا د څېړنې د تحقیق په مورد کې موږ 14 لیکچر باندې د پروسشنامې یا د پښتنلیک په موارد کې موږ تاسو بحث کړو. په 14 لیکچر کې اوس راځو یو څه نورې خبرې د پروسشنامې یا پښتنلیک په مورد کوو. دا چې موږ تاسو تیر درس کې تعریف کړو چې پښتنلیک یا کوشنریز یا پروسشنامه چې ده دا یو مهمترینه وسیله ده د تحقیق د لپاره چې د دې په اساس او د دې په مرسته موږ کولی شو معلومات جمعوري کړو، معلومات لاسته راوړو. په هغه حالت کې چې کله موږ په فزیکي ډول سره یو څه ته لاسرسی ونه لرو، نو موږ کولی شو فقط دغه ډیرو انسانانو ته د خپل پښتنلیکونه یا پروسشنامې وړاندې ورکړو تر څو موږ معلومات جمعوري کړو. شاید د انسانان زمونږ په چار اطراف کې وي، شاید زمونږ او تاسو نه یعنې په زرهاو میله لرې وي دا انسانان، خو بالاخره دغه پښتنلیکونه یا پروسشنامې چې دي په تحقیق کې د معلوماتو د راټولولو لپاره یو ډیره مهمه پروسه ده او ډیر مهم عنصر دی، ډیر مهم ذریعه او وسیله ده چې د په واسطه باندې موږ ټول هغه ریسرچ او تحقیق چې ده د تحقیق هغه ریسرچ ابجیکټیو یا اهداف چې کوم دي هغه د همدغه پروسشنامې یا دغه پښتنلیکونو په شاوخوا کې راڅرخېږي. که چېرته موږ او تاسو کوشش کوو چې همدغه پوښتنې مو جوړ کړي، همدغه پوښتنو د جوابونه موږ بیا په خپل تحقیق کې د څېړنې نه وروسته پیدا کړو، تحلیل وکړو چې کومې پوښتنې موږ کړې وي تر کومه حده پورې د هغوی په مواردو کې د انسانانو څه نظریات و. نو په دې حالت باندې پښتنلیکونه یا کوشنریز د معلوماتو د راټولولو لپاره یو بهترینه وسیله ده په تحقیق او ریسرچ کې. بل دا چې موږ وایو چې وین ټو یوز کوشنری، پښتنلیکونو نه موږ کله استفاده کولی شو، چه وقت میتوانیم ما از پروسشنامه استفاده کنیم. این مربوط به همون معلومات می شود که ما چی نوع معلومات را جمع‌آوری می کنیم و چی منابع در دست ما هستند که باز ما او تجربه می کنیم. باز به او خاطر ما میگیم که using questionnaire depends on types of information to be gathered and available resource for the experiment. همین قسم که use in the following circumstances میتونیم ما در شرایط ذیل از این استفاده بکنیم. فرض کنید when resources in many are limited، وقتی پول و امرای ما کم باشد یا وقتی منابع امرای ما کم باشد، در این حالت ما میتونیم از پروسشنامه استفاده کنیم. یعنی پول نباشه که مثلا ما زیاد پول نداریم ما شما که مصرف بکنیم معلومات را جمع‌آوری بکنیم، از بسیار مصارف کم ما میتونیم معلومات را از طریق پروسشنامه جمع‌آوری بکنیم. یا منابع کم هستند، دی وقت ما از پروسشنامه استفاده بکنیم. هر کله چې موږ سره پیسې او منابع کمې وي نو غواړو موږ معلومات جمع‌آوری کړو، موږ پښتنلیکونو بیا نه استفاده کوو. Time is also important resource that questionnaire can maximize. همدارنګه وخت ډېر مهمه ده چې همدغه وخت او د منابعو په استفادې سره موږ تاسو دې په مرسته کولی شو چې دا راکم کړو، کولی شو وخت په اساس باندې موږ منابع چې په کار اچولي دي په کم وخت کې مثلا موږ ډېر معلومات لاسته راوړو. Time is also an important resource that maximize that questionnaire can maximize. Questionnaire through email make cover more respondents. کله چې د توسط ایمیل ما میتونیم مردم زیاد را در تحت پوشش خود قرار بگیریم. وقتی که سوالات را ما توسط ایمیل رای میکنیم به مردم، بازو جواباتش برای ما رای میکنه. When it is necessary to protect the privacy of the participants، وقتی که مهم که ترین گپی است اگر برای ما اشتراک کننده برای ما شما بسیار مهم باشد، محرمیت آنها برای ما مهم باشد و ما میخواهیم که معلوماتش افشا نشود یا مثلا کسی معلوم نشود،
کی جواب داده در مورد کدام موضوع چی معلومات را ارائه کرده یک شخص. دی وقت که شخص برای ما مهم هستند، وقتی شخص کاندید ما برای ما مهم باشد، پرایوسی آنها برای ما باشد که او را پروتکت بکنیم، محافظتش بشود که نفر معلوم نباشد، به خود ما با کوشنری استفاده میکنیم. اوپن اندد کوشنریز ما گفتیم که چند نوع از انواع ما کوشنری داریم، چند نوع پرسشنامه ما شو داریم که یک نوعش به نام اوپن اندد کوشنری یاد میشه. Gives an opportunity to respondent to express their opinions in a free-flowing manner. These questions don't have predetermined set of response, and the response is free to answer whatever he or she feels right. It can help to get the true, insightful, and even unexpected suggestions. دا په هغه وخت کې موږ د اوپن انډډ کوشنر نه استفاده کوو چې د دې سوالاتو جواباتو په ورکولو کې خپل څوک چې جواب ورکوونکی د هغه احساس د ازادۍ وکړي او هغه آزاد دی چې خپل نظر خپل په دې کې بیان کې هر څه چې د په نظر کې ځکه د اوپن اخلاص دی. یعنی دا سوالونه چې موږ راوځي سوالونه په جوابونه کې چې جواب به نور انسانانو به ریسپونډنټ اشتراک کوونکي پر دې سوالونو جواب ورکړي. نو غي په سوال کې د سوال ته د جواب ورکولو کې اختیار لري چې آزاد دي سره کوم دوی جواب ورکوي. کله کله موږ داسې توقع نه وي، داسې به موږ تاسو په توقعاتو کې نه وي، داسې عجیبه غونته پیشنهادات موږ واورو ځکه آزاد وي، هر نوع پوښتنه په هر قسم سره جواب کولی شي، اوپن دی. An ideal questionnaire would include open questions at the end of questionnaire that seek feedbacks or suggestions for improvement for respondents. همدارنګه د یو بهترین کوېشنریز نه چې مطلب هغه موږ سره اوپن انډډ کوېشنریز نه چې په اخر کې موږ یو څه د فیډبیک اخیستلو په خاطر باندې د پیشنهاد اخیستلو په خاطر باندې د هغه په کې بهتري راوستلو په خاطر باندې موږ د ریسپونډنټ نه یو څه اخر کې اوپن انډډ کوېشنز هم کوو چې هغوی خپل نظر پکې ارائه کړي. یعنی په اوپن انډډ کوېشنز کې جواب ورکوونکی آزاد دی چې خپل نظر پکې اظهار کړي، د جسره کوم سوال جواب کړي د هغه حق دی. بیا نو په داسې رقم سوالونو کې چې هغه موږ سره اوپن انډډ کوېشنز وي، نو موږ وایي there is a freedom to express opinion. ازادي دی پکې چې هر شی تاسو پکې بیانولی شئ. په دې کې no capping of options, avoid bias، تعصب پکې نشته، تبعیض پکې نشته. scope to obtain more information، او په دې سره موږ کولی شو ډیر معلومات لاسته راوړو ځکه چې موږ یو سوال خلاص پرېښی چې هر څوک خلاص خپل نظر پکې په ښه شکل سره په اخلاص سره خپل نظر وړاندې کړي. یعنې اوپینین آزاد دی. په دې تر موږ معلومات هم ځان ته لاسته راوړو. ډیټا فارم از کوالټیټیف، معمولا هغه د ډیټا شکل چې دی په داسې معلوماتو کې موږ سره هغه کوالټیټیف ده، کوانټیټیټیف نه دی. difficult to analyze encoding statistically، خو یو مشکل لري پکې چې دلته تحلیل به په داسې سوالونو کې مشکل دی. همدارنګه کله چې موږ احصایي وي کوډینګ کوو په تحلیل برخه کې بیا د موږ لپاره څه مشکلات وي. بل موږ سره completely unstructured questions دی، completely unstructured questions. Such question were asked only to get opinion or about the aspects. Suggest your opinion to promote healthy lifestyle, for example in Kabul. State your opinion about sport policy amended by the Sport Minister of Kabul. How can we promote women empowerment in Kabul? What are the facilities do you expect from your institutions? So this is called completely unstructured question. These questions are not previously structured, but it asks the questions. These questions are openly asked in order to get the opinions about one aspect of a things. دا په آزادانه سره دا سوالونه موږ په دې خاطر کوو چې د یو چا نظر موږ د یو څه په مورد کې لاس ته راوړو. نو په هغه اساس باندې بیا موږ completely unstructured questions کوو، یعنی مختلف قسمه سوالونه په دې کې کوو. یو کې وایي چې suggest your opinion to promote healthy lifestyle in Kabul، بلکې وایي چې دا state your opinions، بلکې وایي how can we promote، او بلکې وایي چې what are the facilities. دا open completely unstructured questions دي، یعنی yes no نه دي، مثلا multiple choice نه دي، همداسې مطلب مختلف قسمه سوالونه شوي دي.
نو دې ته موږ کمپلیټلی انسترکچر کوېشنز وایي چې دا موږ په آزادانه شکل سره موږ په دې خاطر دا سوالونه کوو چې یو څه معلومات موږ ته لاسته راوړو د یو څه په مورد باندې. نو دلته موږ سره بل رقم کوېشن چې دغه ته موږ تھیمیټک اپریسیشن ټیسټ وایي یا TAT انوینټډ بای مورې 1946 کې دا سوال دغه کوېشن یا دغه سوالونه چې وو دا اختراع شوي وو. Was originally designed to measure normal dimension of personality in the general populations. معمولا دغه سوالونه موږ هغه وخت کې ترسره کول دی او چا نه مو کول کله چې موږ غوښتل دی یو چا د شخصیت په مورد باندې موږ معلومات واخلو. نو دلته موږ په دې کوېشنری کې موږ سره sequence of pictures shows the respondent in same order for same duration and ask the following question on every picture as. معمولا موږ مختلف عکسونه دلته د سوالونو مربوط کړو چې بیا موږ هغه سوالونه د ریسپانډنټ جواب ورکوونکي نه کوو په یو آرډرز کې او هغوی خپل سوالونه بیا جوابوي. what happens مثلا picture number 1 picture number 2 what lead us to the situation question number 2 مثلا what the outcome would be question number 4 is مثلا what the character would you be thinking and feelings. یعنی عکس ته په کتو سره موږ څو سوالونه کوو هغه سوال ته جواب بیا موږ د ریسپانډنټ نه غواړو. so the respondent may be analyzed in terms of any theme conflicts motivation and trust that appears in them. نو بیا د همدغه مطابق ریسپانډنټ چې دا کوم سوال شوی دا عکس ته په کتو سره د هغوی موټیویشن په نظر کې نیولو کنفلیکټ په نظر کې نیولو سره انټرست په نظر کې نیولو سره نو دوی بیا خپل سوالونو ته څه کې جوابونه ورکوي. دې ته موږ TAT یا تھیمیټک اپریسیشن ټیسټ وایو چې دلته کوېشنری کې کېدای شي دا سوالونه هم وشي. بل موږ سره کلوز اینډډ کوېشنز دي هغه چې بیخي بسته دي تړل شوي پوښتنې لیکونه دي. ملټیپل چوایس کوېشنز دي دلته موږ سره موږ سره معمولا څلور ځوابه پوښتنې وي ځکه کلوز دي. اوپن چوایس نه دي چې یو چا ته یو پوښتنه وکړي مثلا هغه ته د خپل نظر هغه کې رایه کې په هغه کې په یو پاراګراف په څو جملو کې. ولې دلته په کلوز کې ملټیپل چوایس دي بس سوال شوی څلور جواب دي کلوز دی کوم یو جواب صحیح دی هغه تاسو په نښه کې. مثال multiple choice question where respondents are restricted to choose among any of the given multiple choice answer are known as closed format or close-ended questions. There is no fixed limit as how many multiple choice should be given. The number could be even or odd. نو مهم دا نه دی چې تاسو چار جواب سوالونه وایي څو سوالونه تاسو مثلا څو جوابونه ورکوئ یا به تاپ وي درې به وي یا مثلا یا به جفت وي څلور به وي یا به یو وي یا به دوه وي مثلا یو خو نه خو خیر یو نه به زیات راځي ځکه ملټیپل چوایس دی مثلا یا به درې وي یا به څلور وي مثلا یا به پنځه وي یا به شپږ وي. نو د دې سوالونو کې چې هغه چار جوابه وي نو چار جوابه کېدای شي یا مثبت وبخښئ یا جفت وي یا تاپ وي. One of the main advantages of including closed format question in your questionnaire design is the ease at performing preliminary analysis. These questions are ideal for calculating statistical data and percentage as the answer set is known. Close-ended question can also be asked to different groups at different level interval to efficiently track their opinions about a product, service, company or over times. So بل خبر موږ دا وایو چې کلوز اینډډ کوېشنز پتا کله چې موږ ابتدایي تحلیل کوو کومه معلومات چې موږ لاسته راوړي دغه تحلیل کې موږ سره په اسانۍ ډېر همکاري کوي. مثلا حسن موږ سره په لومړني ابتدایي تحلیل کې موږ سره همکاري کوي او موږ احصایوي ډیټا او پرسنټیج چې کله راوباسو په اسان به راوستلی شو ځکه هلته د جوابونو یو مکمل سیټ موږ سره موجود وي هماغه سیټ کې موږ په اسانۍ سره بیا تحلیل هم کولی شو. همدارنګه موږ سره بیا په کلوز اینډډ کوېشنز کې چې موږ سره دي هغلته موږ سره لیمیټډ فریډم ټو ایکسپریس اوپینین. نو دلته موږ سره د نظر په بیانولو کې محدودیت رامنځته کېږي یعنی ملټیپل چوایس دي څلور ځوابونه دي سوال شوی ځوابونه شته یو سوال په یو ځواب پکې صحیح مثال هغه تاسو حل کوئ. نو تاسو ته د سوال او د نظر په خپل د نظر په ابرازولو کې تاسو محدودیت سره مخ کېږئ په کلوز اینډډ کوېشنز کې او موږ
اوپن اینډډ کوېشنز کې دا وویل چې یو سړی آزاد دی خپل نظر دی بیان کولی شي چې څنګه دی غواړي دا خپل نظر بیان کړي. همدارنګه کیپینګ آف آپشنز یا اوایډډ بیس دې کې هم تبعیض او تعصب پکې نه وي په داسې نوعو پوښتنو کې. نو تمپ رول فیکس نمبر آف آپشنز او دا هم ضروري نه ده چې مطلب زموږ او تاسو د څو نمبره مثلا موږ ملټیپل چوایس کې جوړ کړي څو ځواب وي مثلا 5 وي 4 وي 3 وي 8 وي څومره وي مطلب there is no fixed number of options. Data form is quantitative. په دې کې به موږ سره چې دا data form موږ سره quantitative دا qualitative نه ده ولې په open ended کې به موږ سره qualitative ځکه چې الته هر څومره اجازه ولا یو شخص ته په open ended questions کې چې تاسو خپل نظر تر ډیره حد پورې هر څه د یو سوال په مقابل کې تاسو کوم جواب ورکوي آزاد خپل نظر تاسو پکې ابراز کړئ. نو په هغه نظر کې شي چې هغه ډیر لیکنه وکړي ډیر سوالونه په ډیر شکل سره د جواب کې نو ځکه اختیار ورته ورکول شوی چې د لیکنه وکړي جواب په خپل الفاظ باندې په 2 5 لسو کرښو کې دی زیات نو هغه open ended questions کې خو په کلوز کې نو بیا طبعا هغه بیا موږ سره د هغه ډیټا چې راځي هغه کوالټیټیو راځي ولی موږ سره په کلوز ended کې موږ سره کوانټیټیټیو ذکر راځي چې زموږ تاسو سوالونه 4 جواب دي یو 2 3 4 څو صحیح جواب دي څو غلط جواب دي مثال معلوم دي جواب نو ځکه بدلته مقداري ډیټا نه موږ استفاده کوو موږ نو easy to analyze and coding statistically د دې کوډ احصایوي کوډ هم په اسانۍ سره کیږي او په خپل د موږ تحلیل هم په اسانۍ سره کولای شو ځکه چې کوه هغه معلوم دی. scope of getting extra information is very less دا چې موږ په دې کې ډېر کم اضافي معلومات لا سره راوړل شو دي امکانات هم د چې موږ معلومات ډېر کم راوړل شو ځکه سوال شوی جواب معلوم دی 2 3 یو پکې انتخابي نو معلومات اضافي نشته اما کوم سوال شوی د موږ مقابل کې جواب لا سره راوړي اما کافي دی نو ځکه د موږ چې scope of getting extra information is very less دا ډېر کم امکانات په دې کې د دې شته چې موږ تاسو معلومات اضافي معلومات موږ لاس ته راوړو نو په دې اساس باندې موږ تاسو کوشش کوو چې موږ تاسو سوالونه یا پوښتنلیکونه یا دا وی چې نظر په سہولیت سره نظر په سره مفیدیت سره چې موږ د کوم نوع سوالات څخه باید استفاده وکړو. دا یو مثال موږ سره د کلوز انډډ کوېشنریز دی مثلا دې کې به موږ سره یو کوېشن په نامه د ډایکوټومس په نوم باندې کوېشنز دي مثلا do you think the product of allophozic operation is good yes or no ورې ملټیپل چوایس کې موږ تاسو لیمیټ یو محدود کړی یو سوال مو تشریحي نه دی اګه تشریحي هغه اوپن انډډ راځي دلته دا کلوز ذکر چې سوال شوی جواب مستقیما الته په یس نو باندې ورکول شوی نو یو به انتخابي بده همداسې موږ سره به په ډایکوټومس کې موږ سره بیا نو قسم دی یس نو دی یا ټرو فالس دی اګری ډیس اګری دی مثلا have you ever experienced a service from our fitness center yes no or close the open close ended دی اضافي معلومات ضرورت نه دی یو به ټیک مارک کوي please enter your gender male female close question دی healthy practice promote quality of life agree disagree مطلب په دې کې لیمټ دی محدود شوی چې agree دی خبر سره کنه موافق ہے غیر موافق sport performance always counted as no pain no gain دا خبره صحیح ده که غلطه ده نو دې کې تاسو چې ډاکومنټس کټګوري 2 کې کوم سوال مونږ کو دا کلوز انډډ کوېشنز دي چې په دې کې چاته اختیار نه د نور کول کېږي چې مثلا ډېر معلومات ورکړي پکې کلوز انډډ ملټیپل چوایس دی په دې کې مثلا 4 جواب دي what all when all response choice are known when quantitative statistical result are desired مثلا which of the warm up duration you follow before athletic competition مخکې دې نه چې تاسو مسابقې ته ځئ ځان د ګرمایش لپاره تاسو څومره دورانې ته ضرورت لري څو دقیقې تاسو باید ایکسرسایز وکړئ تر څو ګرم کړئ ځان 10 minute 15 minute 20 minute 25 minute more than 25 minutes دې کې به تاسو یو چوایس اخلئ نو دا کلوز انډډ کوېشنز دي ځکه جواب کې تاسو اختیار نه لرئ چې اضافي معلومات ورکړئ بل موږ سره کلوز انډډ سکیل فارمټ کې ده موږ سره لکه هغه ته موږ لیکډ کوېشنز هم وایو
Linked questions can help you ascertain how strongly your respondent agree to a particular statement. په دې کې موږ سره دا چې دا معلومو چې زموږ جواب ورکوونکي څومره موږ سره په جواب ورکولو کې په سټیټمنټ کې دی څومره قوي دی strongly مثلا دی agree دی په دې کې موافق دی یا نه دی موافق. Such type of questions are also help you assess how your customer feel towards a certain issue or products. همدارنګه په دې کې موږ کولای شو په دې کې ځان پوهې په دې سوال پوښتنه کې چې زموږ مشتریانو په باره کې معلومات واخلو چې دوی زموږ د جنس په موارد کې دوی څومره مطمئن دي. نو ځکه ته موږ وایو چې مثلا الکوزه کوکاکولا کارپوریشن دی مثلا پروډکټ have to improve on quality سبد کې به خپل کوالټي موږ وایو چې الکوزه مثال یا کمپنی به خپل د موادو تولید دغه کیفیت چې دا به زیات کی دی خبره سره مثلا تاسو څومره موافقه مثلا اول چې دا strongly agree ډیر موافقه دویم تاسو صرف موافقه دریم کې neither agree nor disagree نه موافقه او نه غیر موافقه استي څلورم چې تاسو غیر موافقه او پنځم چې تاسو ډیر غیر موافقه نه دي خبره سره چې دا کومه خبره برا شوی ده نو دې کې به تاسو یو انتخاب وې دي ته موږ لیکټس کوېشنز وایو یعنی سکیل نه اندازه موږ دې کې د معلومو چې څومره موږ په خبره کې موافق یو څومره یعنی رضایت مشته او څومره نشته چې لیکټ کوېشنز د دې بل مثال هم داسې کېدل چې مثلا to assess a person feelings about something هم داسې په دې کې سره موږ د یو چا احساس هم معلومولای شو چې د یو څه په باره کې دوی څومره څه احساس لري. express your view on the following aspect of smoking. مثلا تاسو د یو چا سیګریټ په موري باندې د یو چا احساس او نظر تاسو غواړئ معلوم کړئ چې څه شی دي. questions مثلا smoking is injurious to health صحت لپاره سیګریټ چې ده نه دی موزره ده. cigarette contains nicotine cigarette کې نیکوټین دي. those who smokes looks charming so cigarettes کې هغه ښکاری. smoker can impress people او cigarettes کوم کې نور خلک متاثر کوي. نو د سوال سوي را د یو چا فیلینګز تاسو د دې په مورد باندې چې تاسو خپل نظر یې واورئ د یو چا فیلینګز باندې پوه شئ تاسو د کې یو انتخاب وي چې د دې خبرې سره تاسو څومره موافق یئ. a strong s a مطلب strongly agree A مثلا صرف موافقی مثلا undecided تصمیم نه نشي پکې بس خنثا معلومیږي. D مثلا disagree ناموافقی او strongly disagree ډیر ناموافقی. نو دې کې تاسو یو انتخاب وي د موږ لیکټ سکلز کوېشنز وایو. بل موږ سره بایپولر ended questions دي چې دلته موږ تاسو ریسپونډنټس ته دوا جوابونه ورکو د یو څه په مورد کې چې هغه کې باندې یو ریسپانس شي کې د په مابین کې باندې یو دوی چې کې مارک کوي. مثلا how would you describe the service of Alcoze corporation. تاسو د Alcoze د corporation د کمپنۍ نه شرکت نه څومره راضي یاستئ څنګه د خدماتو نه مثلا تاسو لپاره چې ارزکې سره کم دي خدي کنه efficient مهم دي inefficient که غیر مفید دي. د دې په منځ کې چې تاسو وړي مثلا یو دوه درې دا درې چې دي دې طرف ته راغی چې دا inefficient کې راځي او دا چې دا یو دوه درې دا چې دا efficient کې راځي. مثال هم د دې په مابین کې تاسو د دې مورد نه مثلا موږ تاسو په دې معلومو چې مثلا تاسو د یو څه په نظر مقابل کې څه نظر لرئ نو دې ته موږ bipolar close ended questions وایو. همداسې موږ please state your opinion as a national health insurance on the scale below. مثلا interesting, very much, somewhat like, neither hits, somewhat elect, very much disjunct, boring. مثلا د دې کې تاسو یو انتخاب وي نو دا هم موږ سره د liquid bipolar close ended questions کې راځي چې په دې کې تاسو به یو انتخاب وي. همداسې موږ سره matrix questions دي are really multiple questions presented on a grid is one of the most popular question types in online and traditional pen and paper survey. لکه تاسو وګورئ دا موږ سره how satisfied or satisfied are you with which of the following. تاسو د دې کوم سره موافق دي کوم سره نه یې دلته په یو ګریډ کې یو لیست کې تاسو very satisfied مثلا somewhat satisfied, neither satisfied nor dissatisfied, somewhat dissatisfied, very dissatisfied. دې کې تاسو سوال شي لري په مورید تاسو یو شی انتخاب وکړئ چې په دې په اساس باندې موږ تاسو بیا معلومات تحلیل چې کوو د دې نه راوباسو تاسو نظر دې په مورید باندې. همداسې موږ سره contingency په نوم باندې یو بل سوال دی. A question that is answered only if the respondent give a particular response to a previous question. This avoid asking question to people that do not apply to them. Do you smoke? Yes, no.
if yes, about how many times you smoke. Once. نو دې ته موږ contingency question dependent questions دې سره بل سوال مربوط چې راځي. if you smoke do you smoke تاسو سیګریټ کوي؟ yes. که چې تاسو yes وي نو په yes کې به تاسو دا ځوابونه باید متوار کړئ او که نو وي نو به دلته دې ته ځواب نشته دې ته بیا مهمه نه ده. که چې تاسو سوال yes وي نو دا به تاسو ځواب کوئ او که چې تاسو ځواب نو وي به دې ته ضرورت نه پیدا کېږي. نو دې ته موږ contingency dependent questions هم وایو. همداسې موږ سره do you have computer knowledge تاسو د کمپیوټر علم لرئ؟ yes no. که yes وي ښه څومره لرئ؟ شپږ میاشتې یو کال 2 کال څومره لري هغه تاسو ته به انتخاب کړئ. ته موږ contingency dependent questions لرو. یعنی موږ کولای شو داسې سوالونه په خپل پوښتنلیکونو کې وکړو کله چې معلومات موږ جمع راغونډو. همدارنګه موږ سره د دې close ended questions هم فائدې شته هم نقصانات شته. Advantage of close-ended question د دې فائدہ بچوي the researcher is able to contact large number of people quickly, easily and efficiently using a postal questionnaire. د دې په واسطه باندې تحقیق کوونکي د ډیرو انسانانو نه کولای شي په ډیره اسانۍ سره په ډیره چټکۍ سره معلومات مفید معلومات لاسته راوړي تر د postal questionnaire مطلب په post په لار باندې. Disadvantage which the format of questionnaire design makes it difficult for the researcher to examine complex issue and opinions. خو بیا دا د تحقیق کوونکو لپاره دا ډیره مغلقه ده چې مثلا هغه به د دې څخه چې کوم نظریات او کوم اوپینین ورکول شوي دي هغه پکې ارزیابي کوي. Questionnaires are relatively quick and easy to create, code and interpret. معمولا سوالونه چې دي دا ډیر په اسانۍ سره موږ جوړولی شو، په اسانۍ سره موږ دا کوډ کولای شو، انټرپریټ کولای شو. ولې with a postal questionnaire the researcher can never be certain the person to whom the questionnaire is sent actually fills it in. دې کې دا وی چې دا تر څو په بای پوسټ یعنی پوسټ خانه باندې دا تاسو لګي نو ریسرچرز په دې کې ډېر لازم مطمئن نه وي چې دا بچا ته رسیدلې وي په حقیقت کې بچا ډکړې وي کنه وي. A questionnaire is easily to standardize. For example, every respondent is asked the same question in the same way. دا یو معیاري پوښتنې دي چې هر یو شخص نه یو قسم سوال شوی وي. The researcher therefore can be sure that everyone in the same answer exactly the same questions which make this a very reliable method of research. چون البته معلومات د ریسپونډنټ نه یو قسم ته ورکول کېږي نو په دې اساس باندې دلته دوی په دې پوهې ریسرچ کوونکي په اسانۍ سره چې دوی باندې پوه شي چې معلومات څومره قابل د اعتماد دي. when the researcher is not present که چېرې د کوونکي په دې کې هلته که چېرې کوم ځای کې چې د کوونکي حاضر نه وي it is always difficult to know whether or not a respondent has understood a question properly. چون دا موږ سوالونه لیکو نو سوالونه چې یو چاته د پوسټخانې په لوګي نو هلته ریسرچ کوونکی د کوونکی موجود نه وي نو موږ دا وایو چې دوی په پوښتنو باندې پوه شوي که نه پوه شوي نو دا یو ډس ایډوانټیج کې راځي. Questionnaire can be used to explore potentially embarrassing areas such as sexual and criminal murder more easily than other methods. په دې طریقې سره موږ کولی شو هغه سوالونه چې ډېر خجالت کوونکي تعقیل کوونکي دي مثلا جنسي سوالونه دي، جنایي سوالونه چې موږ یو چا نه کوو په اسانۍ سره په دې کې موږ چون د کاغذ په مخ د کولی شو. ولې the researcher has to hope the question asked mean the same to all the respondents as they do the same researcher, and the response that is the number of questionnaires that are actually returned to the researcher tends to be very low for informations. یعنی هم دا ګټې لري هم نقصانات لري چې هم ګټو نقصانات د دواړو نه موږ تاسو یادول شولو. بل موږ سره مکس میتود سوالونه دي. in some situation you may have a partial list of answer choice. بعضې وخت کې موږ سره نیمګړي چایسونه د ځوابونو هم شته but still you may have some doubt or uncertainty about other possible response. You can create a partially structured question such as the following. Example of partially structured question. What purpose do you use a web-based resource for research work, to write assignment, to improve subject knowledge, for the purpose of seminar presentation, any other? Please specify. Chindagha the partial list of answer choice لتم راتلای شي لتم متورکولای شو answer choice. نو دې د موږ mix method of questionnaire وایو چې په دې اساس موږ هم معلومات جمع وری کوو په ریسرچ کې. دا موږ سره تر دې ورځې
تر د نن ورځې درس تر بیا مو په لوی رب سپارم. الله حافظ. خوشحاله اوسئ.